سلامونه درنو لیدونکو او قدرمنو کتونکو، ښه راغلاست او وخت مو په خیر. هلمند کې پر یوه خصوصي روغتون هوایی برید شوی دی. سیمه کې ځای خلک وایي چې دغه هوایی برید د مرکز لشکرګاه ښار په بیچون سیمه کې شوی. په دې برید کې د روغتون د ودانۍ ډیری برخې ویجاړې شوي، خو تر اوسه چارواکو د اوښتې، مرګ ژوبلي او نورو زیانونو په تړاو څه نه دي ویلي. د لشکرګاه ښار په څنډو کې له څو ورځو راهیسې جګړه روانه ده چې د ښار د امنیت په اړه یې خلک اندېښمن کړي دي او د مرکزي حکومت څخه د لا ډېرې پاملرنې غوښتنه کوي. د هلمند امنیتي چارواکي وایي چې ژر به د امنیتي حالت کې مثبت بدلون رامنځته شي. بلخوا هلمند کې طالبانو دوه کسان د یو ماشوم د تښتونې په تور اعدام کړي دي. د هلمند ګریش ولسوالۍ سیمې اوسیدونکي وایي چې د دغو دوو کسانو یو ماشوم تښتولی و. یوه ورځ وروسته طالبانو ونیول او بیا یې په عام محصر کې په دار وځړول. په کندهار کې مین چاودنې د یوې کورنۍ څلور غړي وژلي. د کندهار د ارغنداب ولسوالۍ مزرعه کلي کې پر یو موټر د سړک غاړې مین چاودنه کړې چې له امله یې د یوې کورنۍ څلور واړه کسان چې د دغې سیمې ته په چکر تللي وه وژل شوي دي. د پاکستان د پوج مشر قمر جاوید باجوه وایي د افغانستان د ستونزې یوازنۍ حل لاره سیاسي جوړجاړی دی. باجوه د افغان رسنیو له استازو سره خبرو کې ویلي اوس د دې وخت رارسېدلی چې د سولې لپاره کار وشي او کابل او اسلام آباد دي نور د یو بل د ملامتولو لوبې پرېږدي. باجوه ویلي چې د افغانستان ستونزه یوازې سیاسي حل لري او د دې ستونزې د حل لپاره پکار ده چې هم طالبان او هم افغان حکومت انعطاف وشي او رواني 40 کلنې جګړې ته د پای ټکی کښیږدي. بلخوا د پاکستان د بهرنیو چارو وزارت وایي چې افغان کډوال باید اوس بیرته خپل هیواد ته ستانه شي. د پاکستان د بهرنیو چارو وزارت ویان زاهد حفیظ چودري پرون د خپلې اونیزې خبري غونډې پر مهال وویل چې په پاکستان کې شاوخوا 3 میلیونه افغان کډوال میشتي او په وینا یې دغه هیواد نه غواړي چې د افغانستان امنیتي وضعیت لا پسې خراب شي او پاکستان ته دې نور کډوال راشي، ځکه چې د ده په وینا اسلام آباد نور د افغان کډوالو ورتګ نشي زغملی. نوموړی وایي اسلام آباد له کابل سره د خپلو اړیکو د کچې راټیټول په پام کې نه لري او نه غواړي له افغانستانه خپل سفیر ور وغواړي او نه هم د دې کار هوډ لري. درنو لیدونکو، د بشپړ او دقیق خبرونو لپاره زموږ چینل در سره سبسکرایب کړئ او ویډیو هم در سره شیر کړئ. مننه.